الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيب ربنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وقال الله تعالى في مقام آخر وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم المؤمنون كجسد
واحد إن اشتكى عينه اشتكى كله وإن اشتكى رأسه اشتكى كله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تقاتلون اليهود حتى يختبئ أحدهم وراء الحجر والشجر فيقول يا عبد الله يا مسلم هذا يهودي فاقتله إلا الغرقد فإنه من شجر اليهود. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل يا رسول الله ومن قلة نحن يومئذ؟ قال بل أنتم يومئذ كثير ولكن غثاء كغثاء السيل ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. قال قائل يا رسول الله وما الوهن؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت. أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. زما عزتمندو مسلمانانو حاضرینو بهر اوریدونکو نارینو زنانو، نن چې په دنیا کې د مسلمانانو سره کم حالات ساز دي او د فتنو زمانه ده او هغه زمانه ده چې مسلمانانو په خپل دین اسلام باندې 100% عمل نه کړي او مسلمانان د خپل تاریخ نه خبره شوي دي. مسلمانان د خپل پیغمبر د سیرت نه خبره دي. مسلمان ته دا پته نشته چې زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه ویلو څه کړی دي. مسلمان ته دا پته نشته چې زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه باندې چې کوم کتاب راغلی هغه باندې کوم کتاب نازل شوی الله رب العالمین هغه د ژوند د تیرولو یو قانون ورکړی یو طریقه ورکړی و. هغه کتاب کې الله مونږ ته څه ویلي دي، د څه نه منع کړیو، د څه حکم یې راته کړی دی، د کومو خبرو تنبیه مونږ لرا کړی ده. د یهودو باره کې مونږ ته څه ویلي دي، د نسوارو باره کې مونږ ته څه ویلي دي، د هغه مجوسو مشرکانو باره کې مونږ ته څه ویلي دي، د منافقانو باره کې مونږ ته څه ویلي دي. دا مسلمان دغه خبرې پرېښې دي. د الله رب العالمین کتاب ته اشاره کړې ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقو ته اشاره کړې ده. د نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه احسانات یې ورکړلي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د امت د باره جوړلیو، د امت د باره فکر کړو، د امت د باره سوچ کړو، امت د باره وداسې کړهمنو داسې دردمنو روایتو کې راځي چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواته وڅوک کېناستو د سینې نه به داسې आवाज راته لکه یو کټوي چې په اور باندې پرتای خټ کېږي، دسې आवाज به د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سینې نه راته. دا صرف او صرف زما استاد لپاره، زما استاد فکر او سوچ ور سره، د دې مشر سوچ ور سره، د دې نوجوان سوچ ور سره، د دې معصوم سوچ ور سره، د دې نارینه او د زنانو سوچ ور سره. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې غم کا یو ځل
نبی علیہ الصلوۃ والسلام جبل ابي قبیس تخیجی او دومره غمجن دی دومره خفه دی نږدې و چې د هغې نه لوېدلی وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله وحی کوي اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا انک لا تهدی من احببت ولكن الله يهدي من يشاء پیغمبره هدایت ورکول ستا په اختیار کې نه دي ستا په اختیار کې هیڅ شی نشته دی الله که چاته هدایت کوي وبکي کنه ستا په اختیار کې هیڅ هم نشته ته صرف تبلیغ کوه صرف مسله رسوه نور اخو منل نه منل دا د خپل کار دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا هغه پیغمبر دی چې تمام پیغمبرانو نه الله د په تابعداري باندې وعده اخیستې وه ټول پیغمبران بیت المقدس کی فلسطین کې راجمع دي معجزې په طور باندې آدم علیہ الصلوۃ والسلام نواخلا تر د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام پورې 1,24,000 پیغمبران دا موجود دي جبريل علیہ الصلوۃ والسلام راضي نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مټ نه نسی د لاس نه نسی مسلې ته مخکې کوي هغه محراب ته مخکې کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام په بیت المقدس کې تمام پیغمبرانو لمونځ کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی زما سوچ داو چې آدم علیہ السلام به مخکې کیږي ذکر ټول انسانانو مشر دی ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام به مخکې کیږي ذکر پلار د پیغمبرانو دی ابو الانبیاء دی ماوی اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام به مخکې کیږي نوح علیہ الصلوۃ والسلام به مخکې کیږي خو لیکن جبريل علیہ الصلوۃ والسلام راغی زید مټ نونیوم مخکې کړم شاته مقتدیان پس پیغمبران دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام امام الانبیاء شو صلی الله علیه وسلم هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې سویلیو سېکړیو نن مسلمانان دا غینه نه خبره دي او هغه خبرې مسلمانانو ته یاد دي چې کم د کافرو دي نن د هغه هندوانو دا هغه سیکانو چې هغه هندوان زمنګ د اسلام دشمنان دي زمنګ د قران دشمنان دي زمنګ د پیغمبران دشمنان دي او زمنګ د ملکم دشمنان دي هغه يهود هغه نصارا هغه کافر هندوان هغه مشرکان هغه دهریان دا خلق زمنګ د هر څه دشمنان لیکن داغي باوجود د مسلمان بچي ته داغه فلمی اکترانو داغي نمونه ورته یاد دي داغي تاریخ ورته یاد دي او دا معلومات ورته شته چې دغه پلان کې د فلمونو والا د فلمونو د اکتر دا د کمزه او باصل کې یاره دا د پاکستانو هغه زینت دي زینت تل او التلال داسي وشو هغه د کافرو ساينسدانان داغي معلومات ورته شته دا هر څه معلومات ورته شته هغه کرکټر داغي معلومات ورته شته او لیکن د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او داغه د صحابه د خالد ابن ولید تاریخ دیر دی د حمزه رضی الله تعالی عنہ تاریخ دیر دی داغه علی المرتضی رضی الله تعالی عنہ تاریخ دیر دی داغه صحابه د جان نثار صحابه داغي تاریخ ورته یاد نه دی داغي معلومات ورته نشته عزتمند د يهودو دقه چالو په هغه چال کې څنګه کامیاب شوي يهود په مقدس مکه باندې د مسلمانانو سره سخت دښمنی کوي عزتمند کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته نو راغلی دا يهود دادا سے خلقو چې دیو به مشرکان يرول قران کریم کې الله تبارک وتعالى د دې هغه خبره ذکر کړل چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا نور راغله نبی علیہ الصلوۃ والسلام نور راغله د اوس او خزرج با په خپل مابین کې جنگونه کېدل د اوس او خزرج دا د مکی ډېر غټ قومونو غټ قبایلو خپل مابین کې ردی ډېر جنگونه شوي دي يهوديانو چون کې دا مولیانو دا انپړ خلق نو دا اهل کتابو د کتاب والو يهود او نصارا دی يهودو دا عوام به يرول دا امیان خلق به يرول دا اوس او خزرج والا به يرول
وی زمان آخری پیغمبر براشی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم براشی من بتاسو وجنو تاسو سره به د عادیانو سمودیانو شان کارونه کیږي دا به يرول کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی نو دیو د ټولو نه اول خلاف دی يهودو وکړه څه وجوه دا څه وجوه چې دیو د اسلام دشمنان شو په مسلمانانو کې د مسلمانانو سخترین دشمنان د مسلمانانو سخترین دشمنان هغه عزتمند دغه يهود کافر دي دا قران کریم وای زنوي ما شپږم سپاره چې ختميږي الله تبارک وتعالى پای کې رضا خبره کړلا قران کریم سورۃ النائدہ پای کې الله تبارک وتعالى دا خبره کړلا آیت نمبر 82 کې أَلَّا وَلَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا خامخاتب بیامومی دیر سخت انسانانو نا پا دشمنی کی مومنانو تا الیهودا یهودیان دا پا دشمنی کی دیر سخت دی والذین اشرکو آکسان چه مشرکان دی مشرکان او یهود دا مومنانو سر پا دشمنی کی نمبر 1 دی او اللہ وی مسلمانانو ته چې په دوستۍ کې کم کافر نږدې دي نو هغه نسوارا دي دا نسوارا د ډېر مسلمانان شوي دي یهود په نش باندې حساب دي دومره مسلمان شوي دي ځکه دا زدیانو عنادیانو د نبی علیه الصلاۃ والسلام دراتلو تمه کوله هغه خلکو ته به ویل مشرکانو ته به ویل یا نبی آخر زمان برازي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم برازي من بتا سو وجن يرول به او چې کله نبی علیہ السلام راغی د ټولو نه اول مخالف دلا د يهود جوړ شو ولی ځکه د دې سوچ داو چې دا نبی آخر زمان په زمون په دې نسل کې راشي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دقه قریش او په دغه مکی والو په دغه مشرکین کې الله پیدا کړ دیو خو هغه يرول چې زمون آخري پیغمبر برازي او چون کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام پای کې راغی دا د ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام جو بچی یو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بل اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام د دوا د دیو کې اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام په اولاد کې ډېر پیغمبران راغلي دي دیږي ورستو چې څومره پیغمبران راغلي د اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام په اولاد کې وو د اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام په اولاد کې پیغمبران نو بادشاہانو صرف یو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله په بنی اسماعیل کې راولېګا د اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام په اولاد کې صرف زمونږ استاد پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی دی دا یهود اولانی دشمنی د دې نه شروع شو حالان کې دې نه قتل چې دا خو الله پیغمبر را لېګلې دی په خپل اختیار غونه دی راغلی تاسو دشمنی د پیغمبر سره ولې کوئ دا دشمنی غستاس و برای راست دا اللہ سره دا پیغمبر خو اللہ دا اسماعیل علیہ السلام پا اولاد کی راولے گا پا دا مشرکینو کی پا بنی اسماعیلو کی اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راولے گا نو تاسو دشمنی خدا اللہ سره کوئی ظالمانو اولانی سٹارٹ دا دشمنی دریو دری زینا واغستو قرآن کریم کے اللہ رب العالمین فرمائی اللہ وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا ودا یهود مخی دراتلو د پیغمبرنا چلا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نورا غلی یستفتحون علی الذین کفروا چی غلبه بی طلب کولا پاکسانو چی کافر دی اغیت بی دمکیان ورکولی چی زم پیغمبر براشی والله فلما جاءهم ما عرفوا ہر کل چراغ دیو تا اغا پیغمبر چی دیو خپی جاندو نبی علیہ السلام خپی جاندو او دمر پی جاندو ایو پاکی مسلمان شو عبداللہ ابن السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کامیاب شو دے پاکی مسلمان شو وی منگا پخپل اولاد کے شک کولی شو نشکو فی اولادنا
خپل اولاد کی خپل بچو کی شک کولای شو خو په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کی شک نشو کولای دا د الله حق او سچ پیغمبر دی ځکه په تورات کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم صفاتونه او هغه صفات په نبی علیہ السلام کې موجود دي په انجیل کې چې د نبی علیہ السلام کوم صفات موجود او هغه په نبی علیہ السلام کې موجود دي نو سم په څوک شک کوي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام چراغ نو دیو خپي جاندو چې د الله پیغمبر دی هغه اخیری پیغمبر دی خود زد او د حسد د وجه انکار وکړ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دشمنانو کې په يهوديانو کې سمشران یو پکې و حوی ابن اخطب لعین دا د يهودو مشرو دا حوی ابن اخطب د دلور د نبی علیہ السلام په نکاح کې و قید کې راوسته و نیولې وتی او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نکاح کړلا د نبی علیہ السلام لسمه بیبي شو دا هغه صفیه رضی الله تعالی عنها د یو يهودي لوروا غزا وشو جنگ وشو وینځرا وستل شوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه په نکاح کړه دا یو غټ نواب یو لوی د يهوديانو یو سردار دا غلوروا د غلوري په خپل وای چې دا زما پلار حوی ابن اخطب سره د بل رورا دا دوانه لاړه مدینه ته وای کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارک اوازه خور شو چې پیغمبر دی او د یو سړی د پیغمبري دعوی کړل او مدینه ته هجرت کړی دی د يهود چون کې په مکه کې نو دا په مدینه کې نو مدینی اطراف ته د اوسېدا بنو قریظه بنو نذیر بنو قینقاع دا مختلف ډلې وي او مختلف قومونه يهود دغه وېدا دوه کسان یو پلار مې یو ترو دا غورورو وېدا دوانه دیولاړ مدینه ته چې دا پیغمبر ویني چې یقینا دا آخري پیغمبر دی او کنه دی لاړه واپسې کې چراغ ل بیرتا نو بل څنور کسانو مرته انتظار کو چې ورڅ خبر راوړي دا زمون مشر بس خبر راوړي وای بدی کی دیو دا مشورې کولې خو زما یو سوچ پیدا شو چیرې تورې کا دیو څه وای وای چې دیو ټول خلک کله ود شو دیو دا مشوره د شپې کوله چې څه کوي وای ما ورته وګي خو دیو نو بدی کی زما د پلار حوی ابن اخطب او دغه اورور بل اترمی اغي او نور کسانو خپل کې مشوره کوله وی ویل چې یقینا دا هغه پیغمبر دی کوم چې موږ د تورات کې دا غي ذکر راغلی دا هغه پیغمبر دی چې په انجیل کې د ذکر راغلی یقینا دا الله حق او سچ پیغمبر دی راغلی دی موږ تاسو ته نو پر ورته څه چل کو اوس منوي وینه به منو تر مرګ پورې به خلاف کو مخالفت به کو کمن د دوه من له زمون مولای لاله ختم شوا زمون دبدبه لاله ختم شوا زمونږ هغه مشرق لاله ختم شوا بیا موږ د څوک مولایان وای موږ د څوک بیا بزرگان وای بیا خدای ټول دا خبره شوا او د هغه خلاف وای زما د هغه ټیم نه الله فضل کې دا واچولا دا واقعا د عبد الله بن سلام رضی الله تعالی مبارک امدا چې هغه وای زما فضل کې ایمان دا غزنه مضبوط شو او ماشاءالله بیا مسلمانان شو نو الله وای چې هر کله راغی دیو ته پیغمبر چې دیو پیجاند کفرو به نو کفر او کپدی باندې د زدو د عینات د وجنا فلعنت الله علی الکافرین لعنت الله تعالی دی په کافر باندې خیری د الله دی په کافر باندې دا کافر دا زدیان حسدیان عنادیان په دیو دی د الله لعنتی زکه سره د زد سره د پیجاندلو نه چې اخیری پیغمبر پیجنی او بیان په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې ایمان نه راوړي دا يهود دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دشمنی د دې نه واغستا بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې چې جادو شو هغه په یو يهودنه خزه کړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا وفات کېدلم دا هغه اثرو دا جادو دا شان هغه زهر چې ورلې وګړي ور کړیو هغه خوراک کې ورلا چولی یو وګړي هغه يهودانه وا د دې لار چې همواره ولا منافقانو
منافقانو ورته ترتیب خود او يهوديانو با د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مرګ کوشش کاو. عزتمندو دغه يهود چې اوس هغه دغه ملک چې هغه اسرائیل په نوم باندې یادېږي او دغه اسرائیل د غزې ته راجمع شوي دي، دا د دیو سازشونه دي د مسلمانانو خلاف. د هغه وخت نو تاریخ چې وکتلی شي دیو د مسلمانانو خلاف کوي، خو دا اصل کې دیو کې دا دومره د مسلمانانو دشمنی چې پراته ده، اصل وجه دا ده دیو تاریخ ګوري. مسلمان خو نه خبره دی، دیو تاریخ ګوري چې دیو د مشرانو سره عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ سره کار کړو، دیو جنا دیو هغه تاو په ځلونو کې اغسته دی. نن چې یو مسلمان داغه ماشوم ته نه ګوري، مسلمان نوجوان ته نه ګوري، سپینګری ته نه ګوري، زنانه ته نه ګوري، هسپتال ته نه ګوري، او دغه شان بازار ته نه ګوري، کورونو ته نه ګوري، هغه بمباریانې کوي. دا د عمر رضی الله تعالی عنہ هغه دیو کې هغه تاو پروت دی چې عمر رضی الله تعالی عنہ دیو سره کم کار کړو. هغه خلک د يهود دیو خو ډېر دړکی خو د خړل دي، مسلمانانو په دیو باندې حمله کړې دي، د دې وطن نه شړلیو. دا خو دوباره راغله، مسلمانانو په ځله سېځلې دي. اکثر د مسلمانانو خپل غلطي وشي، مسلمانانو ځان سره وساتل، بیا رااله جدا یو مستقل ملک داغي بیا داغي اعلان وکړ، او د یو بل سره دومره مضبوط دي. هغه د امریکای هغه یو داغي وزیر خارجه زی نو الته باقاعده دا وایي زه په دې حیثیت باندې نه راغلی، د امریکای د وزیر خارجه په حیثیت سره زه راغلم د يهودیت په بنیاد باندې، زه د خپل ورونو يهوديانو سره یو ځای کېږم، د هغو د حمایت اعلان کوي، خخکاره د هغې امداد کوي. او عزتمندو مسلمانان هغه داسې کمزوري کړي دي چې 56 اسلامي ملکونه اړو هغې غږ نشي کولی، هسې چغې وایي، هسې احتجاجونه وکړي، او لیکن عملي اقدام هغې نه کوي. وجه دا ده رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ویلیو ویوشک الامم ان تداع علیکم کما تداع الاکلة الى قصعتها. اے مومنانو، اے زما امتیانو، ان قریب د چې پتا سو باندې به کافر د سراشي لکه څنګه چې خلک خوراک ترابللی شي چې راځي روټي وخوري، او یو کافر به هغه بل مسلمان دغه شان بل کافر به دغه شان د کې راغواړي چې راځي دا مسلمانان خو بس دسترخوان باندې تیار خوراک دی، راځي حمله پې کوي، راځي دا مسلمانان وجنئ. او عزتمند نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی تپوس کړي دا الله پیغمبر موږ بلګیو د ټیم کې، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه یی بډیر بل انتم یومئذ کثیر، تاسو په دغه ورځ باندې ډیر زیات یی، ولکن غثاء کغثاء السیل، تاسو به د زک په شان کې د سمندر د زک شان هیڅ پیدا ودرننګي. نن هغه حال دی. او وجه دا ده چې دغه ستاسو په زړونو کې بر دنیا سره محبت پیدا شوی، ټول سوچ بم د دنیا معیشت طرف ته وي، وکراهیت الموت، مرګ به بد ګڼئ، وکراهیت القتال، جنگ به بد ګڼئ. دغه کافرو به ستاسو په زړونو کې اچولي چې جنگ بد شی دی، جنگ ښه نه دی، دا به ستاسو په زړونو کې اچولي چې نر ټوپک په ځای باندې قلم استعمال کوي، خپله به هغې ځان له ټینګونه ایجاد کوي، خپله به ځان له مزایلو جوړوي، خپله به ځان له هغې اصلحې تیارۍ قسمه، او مسلمان ته به ویلي ته قلم استعمالوه. نن عزتمندو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې څنګه ویلي انما بعثت معلما، زه یو استاد را لېږلی شوی یم، دغه شان نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ویلي چې زه د نیزې سره را لېږلی شوی یم، زه د تورې سره را لېږلی شوی یم. دا تور او قلم، ټوپک او قلم، دا دواړه د یو بل سره لازم دي، دا دواړه به مسلمانان کوي. مسلمان به ځان په هر قوت سره په هرې طریقې سره به ځان مضبوطوي د دې لپاره چې د کافر مقابله وکړي. الله رب العالمین دغه مسلمانانو ته، دغه حکمرانانو ته الله تبارک وتعالى فرمایي وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. اے تاسو له څه عذر دی، څه بهانه ده
چې لا تقاتلون فی سبیل الله چې د الله رب العالمین په لار کې jihad نه کوي د الله رب العالمین په لار کې جنگ نه کوي والمستضعفین من الرجال والنساء هغه کمزوري کړی شوی د نارینهونه د سپینګیرونه والنساء زنانا والولدان ماشومان الذين هغه کسان یقولون چې وای ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها ای زمون ربا د دې کلینا چې ردی اوسیدونکو ظالمان دي الله مونږ وباسا ربنا اخرجنا ای الله مونږ وباسا د دې کلینا چې ردی اوسیدونکو ظالمان دي وجعل لنا من لدنك وليا وجعل لنا من لدنك نصيرا الله زمون د پاره سمدد راولېګا زمون د پاره امدادي راولېګا دغه مؤمنان دا چغي وي الله رب العالمین ته الله اے مسلمانانو تاسو ولې غلي عزتمندو الله رب العالمین مخلوق ته وي تاسو ولې غلي اے مسلمانانو دا خبره د هر مسلمان ته دا موت ته دا او بیا دا مسلمانانو سره چې کوم ظلمونه کیږي تمام مسلمانان اغینی نن سبا دور د میډیا دی او باغی باندې ډیر هغه بد حال لغستره د مسلمانانو سره هغه ناشنا واقعات چې د انسان زړه چیرې شي باغی سره انسان ورته ټینګې دی نشي او عزتمند زمون زړونه سخت شوی دي هغه یو ماشوم چې هغه یو يهودي کافر بيدینا کله تبا کی الله دې د جهنم سکروټي کی هغه ماشوم د شپږو کالو ماشوم هغه په چاړه باندې وਹੀ هغه په خنجر باندې وਹੀ او یو گزارې نه وਹੀ دوی نه وਹੀ درې نه وਹੀ عزتمندو 26 گزار هغه وਹੀ شپږش گزار په هغه باندې کې په چړې سره د شپږو کالو په ماشوم باندې مور راغی مخه ته دا مور ورته ولاړه ده او هغه په هغه چړې باندې وਹੀ او هر یو گزار سره आवाज کوي وای کته مسلمانې تعالی مرګ پکړ دے ستان نسل ختمو د مسلمان نسل من ختمو عزتمند دغه گزارې پکېږي په هغه چغو کې داغه مور په سلګو کې داغه ماشوم سلګو سره داغه نسوزي او هغه شهید کا بیا الله مورم شهید کی په مور باندې څو مرګ راغله شپږ زره مرګ پاغي باندې راغی دغه چاړه باندې وای هسپتال باندې بمباری کوي پای کې ماشومان قسمه ټوکړي دای کیږي خلک لیونی کړه په پلاستیکو کې هغه غوخه راغستې دي یو طرف ته بل طرف ته هغه منډه وای هغه چغي وای اے مسلمانانو او عزتمندو هغه ملکونه چې خو شاته دي په زید دی باندې چې داغي مدد کوي هغه کلارم بندي کړل هغه عرب چې داغي نه زمون ډیره توقع وا داغي نه زمون ډیر امیدونه هغه مسلمانان په داسې حال کې د خپلو کې مصروف شي چې مونږ باندې وای څوک رانه شي او پای کې ناشنا واقعیات کې زنانه ده هغه زنانه داغي د بچو بیمار ده حمل له هغه زنانه بچي پیدا کیږي بمباری کیږي هغه زنانه په منځ باندې بیلېږي او داغي سره هغه ماشوم چې کم دند دی هغه دو ټوکړي کیږي هغه ماشوم چې لا دنیا نه ولیدلې هغه بعد الله مخله ورزي چې الله څومره ظالمانو دا خلق زیدن د مور په خېټه کې پرېنه خودم دو ټوکړي کړم هغه بعد الله مخله ورزي ما او تا نن کا هغه مجاهد پس خبرې کو ما او تا نن کاغه مسلمانانو سره هغه ته دعا نکو نو الله رب العالمین له څه جواب ورکو عزتمند یو د عوامو کردار دی د عوامو ذمہواری ده زمون د عوامو ذمہواری ده عزتمند چې موږ ورته دعا وکړو او د هغه سره تعاون وکړو کباره طریقه باندې کی او د حکمرانانو داغي د پاره داغي ذمہواری یوازې په دعاګانو نه ده چې بس موږ به دعاګانې باغوي موږ هم دعاګانې کوو داغي ذمہواری ده چې داغي تپوس وکي دغه مسلمانانو عزتمند بیت المقدس زمون د ایمان حصہ ده دا شعائر الله دی بیت الله شریف پس فورن دا جمعه جوړ شوی دی دا د مسجد نبوی نه مخکې جوړ شوی دی هغه مسلمانان چرته کولای شي ستانه څوک دا جمعهونه سي کافر ته په ځای باندې کیږي او هغه جمعه عزتمند هغه بیت المقدس د پیغمبرانو مسکن دی او هغه ته مسلمانان خلک وای دا ولې بده حماس ولو په ولې عمله وکړه چې مقابله نشو کولای دا الله بنده دا غینه جمعات نه ولیو دا غینه د الله کور نه ولیو دا غینه د الله کور ته نه پرې خو دا هغه کور چې پای کې یو مونږ په 50 زره باندې هغه کور نه بند کړو
ټول عمر به داسې بني هغې به خپله بدله به نه اخلي هغه د کافرو سره مقابله نه کوي عزتمندو هغې ته به انشاءالله خصوصي دعاګانې کوو هر مسلمان د هغې دپاره نوافل وکوي او انشاءالله تعالی د هغې سره چې کوم خلک داسې ادارې دي چې هغې هلته تعاون رسوي او د لکه الخدمت فاونډیشن والا ماشاءالله هغې مخکې امداد رسولی دی او رسوي یقیني چې رسوي دا حقیقت دی نو عزتمندو هغې به هم بهر ولاړي د هغې سره भरपूर تعاون درې سره وکړئ ستاسو دا روپۍ چې په هغې باندې د هغه مسلمانانو زړه ته سکون میلاویږي تعاون ورسره وکړئ عزتمندو او بل دعاګانې د مسلمان اسلحه ده که موږ نورې هم نشو کولی دعاګانې خو کولی شو دا 10 روپۍ دا خو ورکولی شو عزتمندو په دې باندې به الله تبارک وتعالی ته موږ سوال کوو چې الله په دې باندې موږ معاف کړو نور وس زمونږ نه نور چې د چا څومره وس کېږي نو هغه به د خپل وس مطابق رانیولی کېږي په ورځ د قیامت باندې او دا یو خوشخبري واورئ انشاءالله داسې وخت را روان دی دا د الله د پیغمبر خبره ده زما خبره نه ده نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي تر دې پورې د قیامت به قایم نشي تر دې پورې چې تاسو به د یهودو سره یو جنګ کوئ او دا یهود د دې د پټېدو ځای به ختم شي او وای دا یهود نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وای کله چې دا یهود د یو ګټ شاته کیږي پټیږي هغه ګټه به आवाज کوي یا مسلم هاذا یهودی فقتلوا اے مسلمان راشه یهودی پټه مړې کراشه مردارې کا دا خنزیر ختم کا جهنم ته ولېګا او دغه شان دا کده ونی شاته پټیږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه ونه بم आवाज کوي اے مسلمانا راشد یهودی قتل کا دا مړ کا دا مردار کا دا ختم کا دا ان شاء الله دا وخت را روان دی او عزتمند هغه وخت لګرستو دی هغه د عیسی علیه السلام دور دی امام مهدی سے برازي هغه نورستو دجال برازي عیسی علیه السلام برازي خدای نه مخکي من مسلمانانو لا کم از کم دعاګانې خواري انسان کولای شي او نور حکمرانانو ته سوال کو احتجاجونو کې به شرکت کو چې الله تبارک وتعالى دغه مسلمانانو دا आवाज واوري هغه کم د کافرونو دغه تکلیف ملاويږي مسلمانان په سخت باندې دي الله تبارک وتعالى دې په دې خبرو باندې عمل توفیق را نصیب کې دعا وکړي رب العالمین موږ سوې سمور د عمل توفیق را نصیب کا الہ العالمین الله تمام دنیا کې مسلمانان الله کمزوري دي الہ العالمین ډیر دي په نسبت د هغه دور باندې چې صحابه دور الله مؤمنان بکم کافر به تیریدا الہ العالمین اوس دومره اسلامي ملکونه دي کاسه دباو وک الله هغه حمله به بن شي کاسه دباو وک امریکا څه شي دي امریکا به یریدلی و الہ العالمین دباو نشتا رب العالمین الله غیرت په مسلمانانو کې پیدا کا الہ العالمین الله د هغه مسلمانانو د غیم رست او مدد وکا الہ العالمین اغیله داسې قوت ورکا طاقت ورکا الہ العالمین چې اغی د هغه يهوديانو دا کافرانو سره مقابله وکي الله څومره مسلمانان شهیدان شوی دي الله درجات اوچت کا څومره مسلمانان ژوند دي الله طاقت او قوت ورلور کړه مقابله الہ العالمین الله هر قسمه امداد دغه لپاره ولېګا الہ العالمین الله د مسلمانانو زړه پاغه کافر سره یخکا الہ العالمین الله هغه بيدینا هغه يهوديان هغه کافران هغه امریکا هغه اسرائیل هغه هندوان الہ العالمین چې هغه په مسلمانانو باندې بمباریانې کوي الله تاسو سره د ابابیل لخر ومشته الله تا په ابراها او داغه په لخر باندې تو تکر کې را لګلو ابراها او داغه لخر دی الله ټوکلي ټوکړي کړو سکروټي دی جوړ کړي الله په دغه اسرائیل باندې په دغه امریکا باندې اے الہ العالمین هغه ابابیل راولېګا هغه تو تکر کې راولېګا الله مسلمانان کو نشي الہ العالمین خپل لخر غیبی لخر باغې باندې راولېګا اے الہ العالمین الله زر تر زر جهنم ته ولېګا الہ العالمین الله تباہ بربادې کا د جهنم سکروټې کا الہ العالمین هغه مسلمانانو مظلومانو داغي بدل کې واخلا دا ماشومانو دغه زنانو بدل کې واخلا